بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د پاک الله په نوم چې بخون کې او مهربانه دی د ټولو نمخ کې ز ټول افغان ولستا که هغه د دنیا په کوم هیواد کې هم میشته دی د لوی افغانستان د غرزنګ ګریټ افغانستان مومنټ د اړخه د زړه د اخلاصه د مینې نه ډک سلامونه پاکې هیلې او نیکې پیرزونې وړاندې کوم نن یو وار بیا موږ د پښتنو په تاریخ کې د هغه لرزونکي او بوګنونکي ورځې یادګیرونه کوو چې کله په 12 د اگست کال 1948 کې په بابړه کې د پښتنو د نر ښځو او د ماشومانو قتل عام شوی و. هم په دې ورځ هر کال موږ سره راجمع کیږو او د دې ورځې بدبختۍ جاړو او نور اس عملی قدم ناخلو چې د چا د لاسه دا بدبختۍ زمونږ په نصیب رسېدلې دي. خو زه نن د دې دردناکې واقعې په تاریخي پس منظر لږ رڼا اچول غواړم. هر کله چې په کال 1920 کې باچا خان د محکوم افغانستان قانپرسته تنظیم خدای خدمتګار د هندوستان د کانګرس پارټۍ په جولای کې ورواچوو، نو کانګرس پارټۍ باچا خان ته وویل چې موږ له د مرکز دپاره یو کس راولېږه، نو بیا په پښتنو کې بل څوک نو چې دلی ته لیږلی وي. نو ډاکټر خان صاحب چې د انګریزانو په فوج کې کپټن و او د سیاست سره هیڅ واسطه هم نه درلوده، هغه د انګریزانو نه ډېر زیات متاثره و. هغه به ویل چې انګریزان ډېر ښه او ریښتونی خلک دي او پښتانه ډېر دروغجن خلک دي، خو چونکې هغه د باچا خان ورور و، نو باچا خان هغه دلی ته د خدای خدمتګار د اړخه د یو نماینده په حیثیت ولېږلو. بیا چې کله په کال 1928 کې په برطانوي هندوستان کې ټول ټاکنې وشوې او په صوبه سرحد کې کانګرس او خدای خدمتګار په شریکه هغه انتخابات وګټل او په صوبه سرحد کې د وزیر اعلی د ټاکلو خبره راغله، نو بیا په پښتنو کې بل څوک نو او ډاکټر خان صاحب یې د مرکز نه راغوښتو او د صوبه سرحد وزیر اعلی وټاکلو. خو دلته اوس یوې ډېرې اهمې خبرې ته غوږ ونیسئ. چې کله ډاکټر خان صاحب د مرکز نه صوبه سرحد ته راغی، نو بیا د مرکز لپاره یو بل کس پکار و چې په دلی کې د خدای خدمتګار نمایندګي کړې وي. نو بیا ډاکټر خان صاحب خپل یو ډېر نږدې دوست قیوم خان مرکز ته د خدای خدمتګار د یو نماینده په حیثیت ولېږلو، او دا بیا هم هغه قیوم خان و چې په بابړه کې د ګولو چلولو امر ورکړی و او اوس هم د بابړې د قتل عام په قصاب باندې مشهور دی. بیا چې کله په کال 1946 کې په برطانوي هندوستان کې ټول ټاکنې وشوې او خدای خدمتګار او کانګرس په شریکه سره انتخابات وګټل، نو بیا یې په صوبه سرحد کې ډاکټر خان وزیر اعلی کړ. ځکه چې په پښتنو کې د بل چا دا حق نه جوړېدو، نور پښتانه صرف د قربانو ورکولو دپاره وو، او هغه سلسله د اوسه پورې را روانه ده چې کله په خیبر پښتونخوا کې این پی انتخابات وګټل او د ارواښاد بشیر بلور او د حیدر هوتی په منځ کې د وزیر اعلی خبر راغله، نو بیا د وزیر اعلی عهده د باچا خان په کورنۍ کې پاتې شوه. د پاکستان د جوړېدو نه مخکې کانګرس د پښتنو سره دوکه وکړه. اول هم دې کانګرسیانو پښتانه د باچا خان په مشرۍ کې په انګریزانو ډبول، بېعزتۍ کول، قتلول، او بیا هم دغه کانګرس پښتانه د انګریزانو ناجیز اولاد پاکستان ته په حواله کړل چې اوس یې تاسو ډبوئ. نو په هغه وخت کې د باچا خان سول سرله راغی چې دا د څه کړي و. د کانګرس په ورکینګ کمیټې کې باچا خان د ابوالکلام آزاد سره یو ځای ناست و، نو باچا خان ته ابوالکلام آزاد وویل چې تاسو له اوس پکار دی چې په مسلم لیگ کې شامل شوې. او چې باچا خان د کانګرس د ورکینګ کمیټې د میټینګ نه راپاسېدو، نو ګاندي او نهرو ته وویل چې تاسو موږ د شربخ خولې ته ورواچولو. ګاندي او نهرو باچا خان ته آینه په لاس کې ورکړه چې خپل شکل پکې وګوري. هم دې باچا خان د پښتنو مخ د کابل نه دلی ته اړولی و، او د باچا خان او عبدالصمد خان اولنی ملاقات په دلی کې د ګاندي په کور کې شو، ځکه چې کابل ډېر لرې و او دلی ډېر نږدې و. دا زموږ کمخرسه مشره مو. نو چې باچا خان د دلی نه واپس راغی، نو بیا د پاکستان د جوړېدو نه 15 ورځې مخکې په 21 کال 1948 کې خدای خدمتګارو په بنو کې یو غونډه راوخته. خدا خبر د یادونې وړ ده چې په هغې غونډه کې باچا خان ګډون نه کړی، ځکه چې هغه ته پته وه چې دا هسې ګپ دی. نو په هغه غونډه کې دا قرارداد منظور شو چې کله په صوبه سرحد کې د پاکستان او د هندوستان په نوم بکسونه کېښودل کېدل،
نو د پختونستان په نوم دی پکې هم یو بس کې خو دی شي چې څوک چاله هم اوټ ورکوي. خدا د پختونو په سترګو کې هسې دوړې اچولو. اوس 15 ورځې پس پاکستان او هندوستان جوړیږي چې د هغې دپاره د کال 1989 نه هلې ځلې شروع وې او بچاخان ته هیله اوس پختونستان ور په یاد شو. نو نه لارډ ماؤنټ بیټن، نه کانګرس او نه جناح د بچاخان دا خبره ومنله او دغسې د محکوم افغانستان کوزي پختونخوا پښتانه اول د انګریزانو غلامانو او بیا د کال 1990 نه پس د انګریزانو د ناجیزه اولاد پاکستان غلامان پاتې شو او دا سلسله هم د اوسه پورې جاری ده. خو دلته یو سوال پیدا کیږي چې افغانستان وو نو د پښتونستان د نوم اغوستو ضرورت سو، خو دوی چرته هم د لر او بر د پښتنو یو ځای کېدل نه دي غوښتي او نه اوس غواړي. ګرانو وطنوالو، پاکستان جوړ شو او بچاخان په 23 فبراير 1990 کې د پاکستان د اساسي قانوني اسمبلی په لومړۍ غونډه کې د پاکستان د وفاداری قسم پورته کړ. نو په هغې غونډه کې د بچاخان نه سوال شو چې ستا د پښتونستان نه څه مطلب دی. نو بچاخان ورته وویل چې څنګه د بنګالیانو صوبې ته بنګال ویلی شي، د بلوچو صوبې ته بلوچستان ویلی شي، د پنجابیانو صوبې ته پنجاب ویلی شي، د سندیانو صوبې ته سند ویلی شي، نو داسې دی د پښتنو صوبې ته په پاکستان کې دننه د پښتونستان نوم ورکړ شي. او بیا د محمد علي جناح کور ته د هغه سلام نه ورغی، د پاکستان د خدمت کولو ژمنه تر جناح سره وکړه. بیا جناله د خدای خدمتګار د مرکز سردریب ته د راتلو بلنه ورکړه او جناح ورته وویل چې کله زه پیښور ته درشم نو سردریب ته به درشم. بچاخه د کراچۍ نه واپس راغی او د خدای خدمتګار کسانو ته د جناح د راتلو خبر ورکړو او دوی ټول د خوشحالۍ نه په جامو کې نه ځایدل او د جناح د هرکلي دپاره تیاری شروع شوې. خو بیا ولی خان وای چې دا د افغانستان د دولت یو ډیر لوی شرارت و چې پښتونستان یې سیاسي شکل ورکړو، ځکه چې د افغانستان دولتونو سره د خپل اولس د دوکه کولو دپاره بل څه شعار نه و. نو بیا ولی خان لیکي چې یوه ورځ ما د هاشم خان میوانوال نه تپوس وکړو چې دا تاسو پښتونستان پښتونستان کوې، نو د دې نه ستاسو څه مطلب دی؟ نو هغه ما ته وویل چې په دې به بیا خبر وکړو. بیا ولی خان وایي چې په کابل هوټل کې د پښتونستان ورځ منځله کېدله، نو ما نه روان پر هادي تپوس وکړو که تا سره لږ وخت وینو زو زما تا سره ډیره ضروري خبره ده. نو ولی خان وایي چې کله مونږ کېناستو نو ما د روان فرهادي نه تپوس وکړو چې دا تاسو د کوم پښتونستان ورځ مانځئ، ځکه چې پښتونستان دوه دي. یو هغه پښتونستان چې د پاکستان په جوړېدو نه مخکې مونږ خدای خدمتګارو د بنو په قرارداد کې د آزاد پښتونستان د دریم بخش د ایښودو خبره کړې وه، خو هغه خبره په هغه وخت کې ختمه شوه چې کله زموږ دا مطالبه ونه منل شوه. بیا د دویم پښتونستان خبره د پاکستان په آینسایز اسمبلی کې د یوې پښتنې په جواب کې بچه خان وویل چې د پښتونستان زموږ مطلب په پاکستان کې دننه د صوبه ترحد نوم پښتونستان کې خودل دی. نو ولی خان وایي چې ما د روان فرهادي نه تپوس وکړه چې تاسو د کوم پښتونستان خبره کوي. نو ولی خان لیکي چې روان فرهادي ما ته وویل چې د بین المللي او علاقایي حالاتو په رڼا کې مونږ د یو پښتونستان خبرې کولو ته هم تیار نه یو. نو ولی خان لیکي چې دا د افغانستان د پښتونستان نوم اغشتل صرف د خپل قوم د دوکه کولو لپاره یو ډیره ښه وسله وه. زه به اوس راشم د جناح د صوبه سرحد دورې ته. په مارچ کال 1988 کې د جناح د صوبه سرحد د دورې خبر په خبرونو کې خپور شو او د بچاخان سره د جناح د ملاقات ورځ وټاکل شوه. ولی خان بچاخان د جناح ملاقات له بوتلو د بچاخان او جناح ملاقات وشو او جناح بچاخان ته اینه په لاس کې ورکړه او ورته وویل چې تاسو خدای خدمتګار په مسلم لیگ کې شامل شئ. نو دلته مولانا عبدالکلام آزاد او جناح دواړه په بچاخان پورې ملنډې کولې چې په مسلم لیگ کې شامل کړي، ځکه خو مولانا عبدالکلام آزاد په خپل کتاب آزادي هند کې لیکي چې کله کانګرس د بچاخان له لاس واغشتل نو بیا بچاخان ته پته نه لګېده چې اوس څوک دی. دا د یو بې تعلیمه او ناپوه مبارز د مبارزې حال وي چې بیا پورې نور کسان او دشمنان ملنډې کوي. بچاخان جناح ته وویل چې زه به تا له جواب درکم. بیا جناح ته بچاخان جواب ور ولېږلو چې مونږ په مسلمۍ کې نه شاملېږو، البته مونږ د خدای خدمتګار غړي د پاکستان په آبادۍ او ترقۍ کې هر کس تعاون کولو ته تیار یو. خو د برطانوي استعمار د یو ناجیزه اولاد په حیث پاکستان د پښتنو په اړوند هماغې پالیسۍ له دوام ورکړو چې کومه د بچاخان د غلطو فیصلو په وجه د پښتنو سره انګریزانو کوله، ځکه د صوبه سرحد اخرینی گورنر سرف ولف کیرو د هندوستان اخرین وایسرای لارډ ماؤنټ بیټن ته د پاکستان د جوړېدو نه لږ وخت مخکې ویلي وو چې هم دې پښتنو زموږ سره
پردی جنگ په سر اغشته وو. نو په کار ده چې دې پښتنو له مونږ داسې سزا ورکړو چې د دوی راتلونکي نسل هم یاد وساتي او هم هغه شان وشو، او زمونږ د بې تعلیمه او ناپوه تش په نوم قمپرسته مشرانو د لاسه مونږ د اوسه پورې غلامان پاتې شو. خو بله بدبختي دا ده چې اوس پنجاب هم دا قمپرسته مشران د ځان سره په پیسو او چوکو کې شامل کړي دي، او هغوی هم اوس د پنجاب په شان د لوی افغانستان دشمنان دي. ولی خلکې چې د جنا د صوبه سرحد د دورې نه پس مونږ په دې نتیجه ورسېدو چې مونږ څوک په دې خپل کور کې د خپلو بچو سره په دې خپل انغري او پوزکي ناستې ته نه پرېږدي، او دا مزل لکه چې د خلاصي نه دی، د کاروان د پړاو آواز لکه چې تش آواز و. کډې به هم هغه شانتې بار کېږي، او کاروان به در په در خورې په سر کله په یو ځای او کله په بل ځای باندې ګرځي. ګرانو وطنوالو، پاکستان خپل اصلي شکل پښتنو ته خودل شروع کړ. په 15 د جون کال 1978 کې باچا خان بنو ته لاړ، او ولی خان د پاکستان فوج د خپله کوره گرفتار کړو. بیا د زیدي عبدالعزیز خان کاکا د بنو سالار یعقوب خان هم ونیول شو. د کوهاټ احمدي باندې کې باچا خان سره د سالار منیر خان او نجو بای گرفتار کړل شو، او دغسې امیر مامل خان دوتی قاضي عطا الله خان هم ونیول شو. دا ټول جیلونو ته ولېږل شو، او د خدای خدمتګارو په غوړې د قام د غدارانو او د اسلام او پاکستان د دښمنانو نمونه کېښودی شو. په 14 د جولای کال 1978 کې د صوبه سرحد حکومت یو آرډیننس جاری کړو چې پای کې په خدای خدمتګار باندې پابندي ولګېده، او د خلاف قانون وګرځو. پښتون رساله بند کړه، او په هغه وخت کې چې کله د صوبه سرحد اولنی گورنر سر جارج کننګم دا آرډیننس جاری کولو، نو د پاسه په خپ غټو واضح زو ټکو کې ولیکل چې دا آرډیننس ما د محمد علی جناح د هدایاتو مطابق جاری کړو. نو د دې مشرانو د گرفتارولو برخلاف عام اولس په چارزده کې یو احتجاجي جلسه کول غوښتل، او په 12 اگست کال 1978 کې د جلسې تاریخ وټاکل شو. نو د پاکستان فوج د خدای خدمتګارو د سر سر کسان گرفتار کړل چې دا جلسه ناکامه کړي. خو په 12 اگست جلسې لا په ګڼ شمېر تعداد کې خلک د صوبه سرحد د ډیرو علاقو نه رارسېدل شروع شول. د جلوس مشري سالار امین جان خان کوله. چارزدې ته ټول سړکونه، لارې او پلونه د پاکستان فوج او قبایلي ملشي بند کړي وو، او چې په چا به معمولي غونته کې شک هم راتلو نو هغه به بندي کولو. خو د دې باوجود په زرګونو خدای خدمتګار چرسدي پړانګو او بابړې ته راورسېدل. د جلوس لاره وټاکل شوه چې جلوس به د غازی ګل بابا د جمعات په لاره مقبرې ته روانېږي چې هغه هلته به پر امن احتجاجي جلسه کوي. د مقبرې په منځ کې جمعات قبایلي ملشي نیولې وو، په چکه مشنونه لګولیو. خو چې څنګه دا جلوس جمعه ته راورګزدې شو، نو بغیر د خبرداري یعنی د وارننګ نه د ګولو باران شروع شو. د جلوس د روان دي یو زلمی امی جندا نیولې وا، داغه نوم سپین ملنګو، هغه په ګولې اولګېدو چې پرې وته نو جندا تر نه بل زلمی واغشته چې هغه هم په ګولې اولګېدو. نو بیا د خدای خدمتګارو مشرانو حکم وکړو چې پرې وځي. دا به وسله خدوانان او بوډاګان پس مکه پریوتل، او د جمعه د چتنه په ګولې ورېدلې تر دې چې ماټر بمونه په هم ورډولې شو. په پښتنو د قیامت ورځو خوځو رامنډې کړې، مادیان ته رو دنګل. زموږ خویندې مېندې سرتورې شوې، هغوی به په خپلو لپټو د چا زخمونه تړل. هغوی به په خپلو لپټو د چا زخمونه تړل، او چې څوک به شهیدان شو نو د هغوی زنې به پرې تړلې. یو زلمی د یوې ښځې په غېږه کې سا ورکړه، او یو بل بوډا کس د بلې ښځې په غېږ کې سا ورکړه. د یوې مور په غېږه کې د 3 کاله ماشوم په ګولې ولګېدو، او د هغې هغه ماشوم زوی شهید شو. په سر سرتورې بوډاګانو ښځو قرآن شریفونه په لاسونو کې په سر نیولي وو، او فضیانو ته به سوالونه، مینتونه او زارۍ کولې چې د خدای زوی ته وګورې چې ګولې مه چلوې. خو د پاکستان فوج هغه قرآنونه هم په ګولو باندې غلبېل کړل، او د ګولو د باران د دینه اندازه لګېدلی شي چې د کورونو په چتونو ناستې زنانه هم لګېدلې وي.
ویل کیږي چې د شپږو سو نه تر دوو سو پورې کسان پکې شهیدان شوي وو، خو اصلي کې خلکو به خپل مړي پټول، ځکه چې د پاکستان فوج به ورته ویل چې موږ له د هغو ګولو پیسې راکړې چې په کومو ګولو موږ دوی مړ کړي دي، او زخمیان به خپلو ملګري چې کومو خپل زخمیان هغه به خپلو علاقو ته تښتول. نو د پوره مړو او زخمیانو په دې وجه باندې د شمېر پته نه لګېدله، او د حکومت د اړخه بیانیه جاری شوه چې د پاکستان دښمنانو او د هندوانو ایجنټانو د پاکستان د تباهۍ منصوبه تیار کړې وه، خو هغه منصوبه حکومت پاکستان بر وخت ناکامه کړه، او حکومت زیاته کړه چې دوی د دفعه 144 خلاف ورزي کړې وه. خو په هغه وخت کې د چارسدي ډیپټي کمشنر د تورو هدایت الله خان ویلو چې نه زمانه چا تپوس کړو او نه ما دفعه 144 کولې وه. د زخمیانو سره چې په قبضه لوک پاسپټالونو کې ده نو هغه هم د ظلم انتها وه. ولی خان لیکي چې ماته د کلو خان یو زخمی، حباب خان ویل چې زخمیانو ته به په زخمونو کې سیخونه چقول، او زخمانو به د دردونو نه چغې وستلې، او دې زخمانو ته به د پاکستانیانو پیغورونه هم ورکول. د مسلم لیگ شین پوشان نیشنل ګاردز به د ډاکټرانو په سر ولاړو، او دې ډاکټرانو ته به ویل چې دا زخمیان د هسپتال نه بهر اوغورتوي، ګنې ستاسو شکایت به موږ بره ورسوو. د دې قتل عام په سبا پولیس او د مسلم لیگ نیشنل ګاردز به د خدای خدمتګارو په کورونو ورننوتل، تالاشۍ به یې کولې چې تاسو په کورونو کې مړي او زخمیان پټ کړي دي. په 14 اگست د پاکستان ورځ اون المنزل کېدله، جشنونه وو، ډولونه وو، سورناګانې غږېدلې، ګډاګانې وې، خوشحالۍ وې، او په هغې لارو کوڅو او سړکونو به تېرېدل چې هغه ته له هغه شان د بابړې د شهیدانو او د زخمیانو وینې پرتې وې. او پاکستان چې د 14 اگست د جشنونو نه وزګار شول، نو پولیس او د مسلم لیگ نیشنل ګاردز به د خدای خدمتګارو په کورونو لوټلو باندې شروع وکړه. دوی به بې تپوسه په کورونو ورننوتل. د خدای خدمتګارو یو ځلمې وو، د هغه د واده اومه ورځ وه، نو د هغه په کور ورننوتل، نو ټول سامان یې ورله په ټرک کې واچو. بیا د هغه ښځې د واده جوړه اغوستې وه، نو د پولیسو افسر ورته وویل چې دا جامې هم وباسه. نو دې ورته وویل چې تاسو خو عرصه یوړل، نو زما سره خو نورې جامې نشته، زه څه واغوندم؟ نو د پولیسو افسر ورته وویل چې د ګاونډیانو نه نورې جامې راواخله. نو چې هغې د ګاونډیانو نه جامې راواخیستې، نو پولیسو او د مسلم نیشنل ګاردز کسانو ته وویل چې تاسو د اتاق نه وځئ چې زه جامې بدلې کړم. نو د پولیسو افسر ورته وویل چې خاوند ته هر وخت پرتوګ وباسه، نو نه موږ ته وباسه. په ثوابیه تحصیل کې د خدای خدمتګار د مشرانو نه به جامې اوستلې، ګیرې به ترې نه اخرلې، مخونه به ولا تور کړل، په غاړه کې به ورته سپلې واچولې، په خر به سواره کړل، او بربن به په کلي کې ګرځول. پولیسو او د مسلم لیگ نیشنل ګارد به ورپسې شیخ وستلې او لاسونه به پړقول، او بیا به کور ته بربن ولېږل. د وحشت او بربریت انتها و بچو. ډیرو خدای خدمتګارو به بچا خر ته کنځلې کولې، او په درد به ورته ویلې چې په تندر ستا د عدم تشدد فلسفه شي چې ستا په وجه د غیرتمن پښتون قام دا دومره بې عزتۍ او سپکاوی کیږي. په جلونو کې به هم د دوی سره ډیر بد سلوک کېدلو، خو چې څنګه په کال 1899 کې انګریزانو په قبایلو کې قتل عام شروع کړی وو، او امیر عبدالرحمن خان غلی ناست و چې دا د برطانوي هند دننه کورنۍ مسله ده، زموږ پکې هیڅ کار نشته. په اپریل کال 1900 کې په قصه خانه کې، او په مې کال 1900 کې چې کله په ټکر د انګریزانو اور بل شوی وو، نو هم د افغانستان بچا نادرشای تماشا کوله. هغه هیڅ عکس العمل نه ښودله او یو مجرمانه خاموشي اختیار کړې وه. نو هم دغسې د بابړې د قتل عام په اړوند د افغانستان بچا ظاهر شاه هم غلی ناست و چې دا د پاکستان دننه کورنۍ مسله ده، زموږ پکې څه کار نشته. خو خدای پاک په خپلو کارونو ښه پوهېږي. د بابړې د شهیدانو او د زخمیانو وینې لا اوچې شوې نه وي، د خویندو میندو اوښکې لا هر شا ته روانې وي. چې 9 ورځې پس په 14 د سپتمبر کال 1908 کې د جناب په خوله کې مچان بندېدل، او د مچانو په قافله کې دا مردار د دې زبانې نه رخصت شو. ګرانو وطنوالو، ولی خان په نومبر کال 1903 کې د جیل نه راخلاص شو، او نیغ ابټ اباد ته ډاکټر خان صاحب لاړو، او ډاکټر خان صاحب ته وویل چې زه د پاکستان
د حکومت سره خبره کول غواړم. نو ډاکټر حسیب ورته وویل چې پاکستان په هیڅ حالت هم د خپلې خبرې نه نوري، لاړشه او کور کې په قلاره کښېنه. خو د ولی خان له سول سرله راغلی نه و. دوی په غلامۍ کې پیدا شوي وو او د غلامۍ سره بلد شوي وو. د دوی د لاسه اول پښتانه د انګریزانو د لاسه تبه او برباد شول، او بیا د دوی د غلطو پرسو په وجه د برطانوي استعمار ناجیزه اولاد پاکستان په پښتنو پسې راواخیسته. خو د پاکستان د پښتنو سره د دې دومره دردونکو ظلمونو باوجود ولی خان د پاکستان په لکه پورې مضبوط خطی و. نو کچکول یې راواخیسته او د پاکستان په چارواکو پسې ګرځېدل شروع کړل چې پاکستان زموږ وطن دی، اخر تاسو ولې زموږ سره د خپل د یو کشر رور په حیثیت خبره نه کوي؟ مونږ خو تاسو مسلمانان رونه یو، او تاسو وایئ چې نه تاسو نه یې، مونږ درته وایو چې مونږ پاکستانیان یو، خو تاسو وایئ چې نه تاسو دغه ایجنټان یې، د هندوستان او د افغانستان ایجنټان یې، مونږ درته درنږدې کېږو او تاسو به د ځان نه شړئ. نو اول ملاقات ولی خان د سپرسرت وزیر الله سردار عبدالرشید خان سره وکړه، او خپل ځان یې د پاکستانی په خودولو کې دلیلونه وړاندې کول شروع کړل. بیا د پاکستان وزیر داخله نواب مشتاق احمد ګرمانی سره ملاقات وشو. بیا جیل ته د باچا خان سره د ملاقات لپاره لاړو. باچا خان ورته هم وویل چې د پاکستان د حکومت سره خبر وکړه. د باچا خان سره د ملاقات نه پس د مرکزي حکومت سره د خبرو اترو لپاره ولی خان کراچۍ ته لاړو، او کراچۍ ته د رسېدو سره سمدستي د مواصلاتو مرکزي وزیر سردار بهادر خان سره ولیدل، او هغه ته هم خپل فریاد وړاندې کړو. بیا یو څو ورځې پس دوه ځله د ولی خان ملاقات د پاکستان د وزیر اعظم محمد علي بوګرا سره وشو. محمد علي بوګرا یو بنګالی و. نو په خبرو اترو کې ولی خان محمد علي بوګرا ته د چارسدي د واده کړي د ښځې د جامو حقیقي قصه وکړه، او د خدای خدمتګارو سره چې کوم سلوک کېدلو لکه بربنډول، په خرو سورول وغیره، نو ولی خان لیکي چې دې د غصې نه ودرېدو، او چې ما ته یې وکتل نو په سترګو کې غټې غټې اوښکې راغلې، او ما ته یې وویل چې ولی خانه قیوم خان چې ستاسو سره دا کوم ظلمونه او ستاسو کومې بې عزتۍ کړې دي، نو که زه ستا په ځای وم نو ما به قیوم خان په منځ شلولی و. نو ولی خان وای چې ما ورته وویل چې مونږ باچا خان د عدم تشدد د پالیسۍ د لاندې ژوند تېروو، خو دا عدم تشدد نه، بلکې دا د عدم تشدد په جامه کې د پښتنو په عزت ناموس لوبې کولو، ځکه خو صنوبر خان کاکاجي وای چې عدم تشدد د پښتنو د نامرد جوړوي، یعنی د پښتنو نه هجرات جوړوي. رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم مکه مزمان په عدم تشدد نه و پته کړې، احمد شاه بابا لوی افغانستان په عدم تشدد نه جوړ کړې. ولی خان وای چې ما محمد علي بوګرا ته وویل چې زمونږ نه دادا چې مونږ د خپل وطن د ازادۍ لپاره د انګریزانو خلاف قرباني ورکړې. خو محمد علي بوګرا یو بنګالی و، خو د پښتنو په بې عزتۍ او د هغوی سره په ظلمونو باندې د هغه په سترګو کې اوښکې راغلې، خو د ولی خان په سترګو کې اوښکې رانغلې، ځکه اوس بنګالیان آزاد دي او مونږ د محکوم افغانستان پښتانه د دې بدبخته مشرانو د لاسه تر اوسه پورې غلامان یو. بیا ولی خان د پاکستان ګورنر جنرال غلام محمد سره هم ملاقات وکړو چې هغه دلته به خبرې کولې، نو میتیازې په ترن باندې بدلې. لنډ وګدا ده چې د پاکستان د ټولو چارواکو سره د ولی خان خبره ترې وشوي، او ولی خان خپوخ پاکستاني شو، باچا خان هم را پرېښودی شو، او د پنجاب په غلامۍ کې د پښتنو د غلامۍ یو نوی باب شروع شو چې د اوسه پورې دوام لري. زه اوس تاسو د سوالونو په انتظار یم. د لوی افغانستان د جوړېدو لپاره مسره درې لارې وي، یو سیاسي لاره، دویمه قانوني لاره، او که دا دواړه لارې په ما چا هم بندې کړې نو زه به ټوپک تلاس کوم. نو د پاکستان خلاف ما د جنګ اعلان وکړو، ځکه چې سیاسي او قانوني لارې په ما باندې د افغانستان دولت بندې کړې. او بیا خبره دې ته ورسېدله چې کله ما د پاکستان خلاف د جنګ اعلان وکړو نو زه د افغانستان دولت دوه ځله د افغانستان نه راوشړلم، او د بده مرغه ورته افغانان وی چې زر کلن شي. ګوره دا دومره قسمه قسم معلومات دا زه ډیر په تکلیف سره راجمع کوم، او دا زه ستاسو په خدمت کولم نه کوم. یو زما تاسو ته دا خواستي چې دا ویډیوز زما په فیسبوک باندې پرته وي، دا مې ربنوي کې د ولس سره شریک کوي چې ولس د حقیقت نه خبريږي، ځکه چې دا مرد آباد او زنده آباد او لره بر یو افغان او ډورن نه منو، دا ټول دوکه وه، دا هیڅ نو بغیر د دوکې نه، ځکه یو سل او پنځه اتیا کاله شو چې مونږ یو بل نه جدا یو، مونږ سره بل چا دوکې نه دي کړې، مونږ سره خپل مشرانو دوکې کړې دي، او اوس ورته په کوزه کې ورته خلک په لستونو ګډېږي، او په بار کې ورته خلک په لستونو ګډېږي. ګوره وایي چې خپیه پسې وخیې په لاس به در شي، وایي څوک چې په دریاب کې ګوهر نشته. خبره داسې ده چې مونږ محنت وکړو، مونږ راپاسو، نو خدای پاک زمونږ په حرکت کې برکت اچي. دا زمونږ د ټول افغان ولس د راتلونکي زمونږ د بچو دا مونږ ارسته دا غوې لپاره کوو، مونږ جون تیر کړو،
چې څنګه مو تیر کړه، هغه مو تیر کړه، په غلامۍ کې مو تیر کړه، په تکلیفونو کې مو تیر کړه، په دردونو کې مو تیر کړه. خو داسې چې موږ دا د موږ خپل د راتلونکي نسل لپاره کوو، لکه څنګه چې اوس موږ خپل په تیر شوي مشرانو پسې په هغوی باندې نیوکې کوو چې د هغوی د لاسه موږ غلامان یو، نو چې سبا بیا زموږ راتلونکي نسل موږ پسې کنځلې نه کوي چې تاسو موږ څه کړي دي، موږ خو ستاسو لاسه غلامان پاتې یو، تاسو په کار ده چې راپاڅېدلې وې، نو په کار ده چې موږ راپاڅو د خپل وطن لپاره ټوپک ته لاس وګورئ، بله لار پاتې نه ده، که بله لار ونو او که تاسو سره لارې ماته ووایې زه به تاسو پسې در روان شم، خو بله لار ګوره نشته. ما دا فیصله د ډېر سوچ نه پس کړې ده. دا وطن مالی جوړېږي چې موږ یې پخپله جوړول شروع کړو، او دا وطن موږ پخپله جوړول شروع کړو چې اول آزاد کړو، چې اول وطن آزاد کړو بیا به جوړو. نو چې زموږ وطن د نیمې نه زیات په کوزه بهوم افغانستان کې پروت دی، په کوزه پښتونخوا کې، نو څه جوړوئ؟ راځئ چې راپاسو اول د خپل وطن سره یوځای کړو، نو بیا به د هغې نه پس د هغې د آبادولو خبرې کوو. ما ته ډېر کسان وایي چې مشره الله پاک دې زموږ ژوند تعالی درکړي. زه ورته وایم نه، مونږ دې خدای پاک ټولو له ډېر ژوند درکړي، ځکه چې یوازې وطن آزادول نه دي، بیا به هغه که خیر په شریکه سره آبادو هم. زه خو یوازې د خپل ځان خبر نه کوم، زه خو یم چې چاته هم د څه خبرې پته وي چې د خپل اولس را بیدار شي او د خپل اولس د حالاتو نه خبر کړي، نو هغوی دې مره پاسي، هغوی دې دا کار په خپل اوګو باندې واخلي او خپلې ذمهوري ته وګړي چې هغه خبرې خپل اولس ته وړاندې کړي. خو که څوک نه خبر او زما دا خبرې تاسو ته ښکاري چې دا ټیک دي، نو تاسو نه پکار چې دا په اولس کې خورې کړي او خلک دا دې خبر کړي، ځکه چې ګورې موږ له بل څوک نه راځي، موږ به پخپل د یو بل نه زده کړه کوو او مخ په وړاندې به د اباسین په لور باندې روانېږو انشاءالله. ما ته یاد شي زه ورځ په ماسکو کې ناست وم، نو ما سره د افغانستان یو کس باسکو چې دله دا خطاب امان الله خان ورکړو، موږ په دروغو ځان خبرو نه او په دروغو سره ویلو سره کېږو نه. باچا خان له د فخری افغان خطاب د هغه خپل تنظیم انجمن افاق نه ورکړو، بل چا ولنه ورکړي. خو زه دلته بله عجیبه خبره کول غواړم. په کابل کې د غنی خان ورځ مانځله کېدله، پای کې اسپندیار ولي هغه پکې باینه ورکوله، او ښکته ورته دا نور کسان هم د دولت کسان ناست وو او کرزی صاحب هم ناست وو، ځکه چې دا ورځ هر کال کرزی صاحب لمانځي. نو اسپندیار ولي وایي په سټیج ولاړ دی وایي چې غنی خان په هغه وخت کې په شوګر ټیکنالوژي کې، یعنی د چینو په ټیکنالوژي کې، د امریکې نه شپاړسم کړو، ایم ایس ای کړو، د شپاړسم پسې برتلې دی. حالانکه غنی خان سره یو ډیګري نه وه، ځکه چې هغه لاړ دغه ته لنډن ته، بیا کال پس پلار دغه ته ولېږه امریکې ته، او د هغه ځای نه شپږ میاشتې پس واپس راغی، هغه یو ډیګري نه اخیستې. او دې دونه په واس کومې باندې وایي چې هغه اوس په یوټیوب پرته وی ګوره چې هغه د امریکې نه په هغه وخت کې په شوګر ټیکنالوژي کې ایم ایس ای کړی وه، او لاندې ورته را ټول ناست ورته لاسونه پړه کوي، بس دغه لاسونه پړه کولو ته کېنې. خو چې زه چاته رښتیا وایم، دا دی ولې د مشرانو پسې خبر کړي، زه مشرانو پسې خبر نه کوم، ګوره دا خبره محسوس زاله کړې ده. که زما پلار دی پلار او هغه یو غلط کار کړی او زه ورته وایم چې یاره دا کار تاسو غلط کړی دی، نو د دې نه دا مطلب نه دی چې هغه زما پلار پاتې نه شو، هغه بیا هم زما پلار دی، دا زموږ مشران دي. زه ورته اوس مشران نه چې دا زموږ مشران دي، خو د دوی د لاسه موږ غلامان یو. خبره ښکاره ده چې ګوره هر یو تحریک، هر یو بنده هغه چې لاسته راوړنه ونه کړي، نو هغه بنده ناکام او هغه تحریک ناکام تحریک ویل کېږي. دوی هیڅ لاسته راوړنه نه کړې بغیر د دې نه چې لارو پر دیو بل نور پیدا کړي. ګینې تاسو سوچ کړئ چې لارو پر یو ځای شي، نو موږ یو څونه لوی طاقت جوړیږي. اخر تاسو په دې باندې سوچ کړی دی؟ اوس موږ خلکو ته مینتونه کوچې زمونه په خلاره کې نه، او بیا به د احمد شاه بابا په شاته خلک موږ ته مینتونه کوي چې زمونږ په خلاره باندې کې نه. خو موږ سوکو، اخر موږ سوکو، سر په بوغارو باندې جون تیرو. احمد شاه بابا بل نه را پیدا کیږي، یبه بخت را پاسه په خپل بس د احمد شاه بابا په لار باندې روان شي، ټول خپل ورو لګي احمد شاه بابا، احمد شاه بابا میرویس نیکه، میرویس نیکه هغه زم اتلان دی، هغه موږ ته لار خولې ده چې په کوم طریقه په خپل منزل ته ځي. نو هغه خو نشي را پاسې دي زمونږ نه مخکې کېدې نشي چې راځي بچو ما پسې راځي چې اباسین ته روان شو، هغه خو موږ ته لاره پرېښې ده، وطن یې راته پرېښې دی.
راځي چې د بیروایس نکاو د احمد شاه بابا لار تعقیبول شروع کړو، پاغه لار روان شو او خپل وطن وګټو. سر په بوغارو باندې نه کېږي چې لار بر یو افغان او ډیرن نه منه، دا ټولې کاپي شپې دي. نو راځي یا بدبختو چې نا وطن وګټو، ګوره بل څوک مول وطن نه جوړي او نه راله ګټي. کله به یو استعمالي، کله به بل استعمالي، کله به راباندې یو خپل مقصدونه کوي، کله به بل څوک او د چا په لاس د خپل خلکو په لاس کوي. چې څوک په افغانستان باندې راځي نو هم د افغانانو را لاس ورکي، او یا اویر علی خپل وطن نه راني. او مونږ ته ښه پته ده، ګوره د ټولو لویه بدبختي ده چې چاته پته نه وي. مونږ ته ښه پته ده چې زموږ دښمن څوک دی، او بیا په قلعه ناست یو. نو څه کوي؟ خدای پاک تعالی توره راواخلي او ستاره مخکې شي روان شي. خدای پاک په خپله وایي چې ته حرکتونه کوې زه پکې برکت نه اچوم. نو خو راځی چې حرکت وکړو، بیا به د الله نه سوال کوو. په دې باندې کېږي چې په کور په خلار کې ما دې مخ ورته یو کتاب کتم وچې د ټولو نه زیات عبادت چې کوم دی په افغانستان کېږي. نو په کار خدا چې افغانستان ګل ګلزار وي، ولې افغانستان نوران دی؟ یوازې په عبادتونو نه کېږي. راځی چې عملي شکل ورکو. خدای پاک په قرآن شریف کې موږ ته ډېر زیاتې خبرې پرېښې دي. راځی چې هغه سینې پورو لګو او مخ پر وړاندې باندې ځو، د خپل وطن لپاره جهاد کول، د خپل حق لپاره جهاد کول، د دې لپاره الله تعالی او د دې لپاره زموږ رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته لارې ښودلې دي. ځکه رسول کریم صلی الله علیه وسلم په مکه مزمه باندې ورخته. نو خبره داسې ده چې په کار دارا چې موږ نور د بغارو نه لږ یو طرف ته شو. هم مکه بغار اوس یو نوی خلک را پیدا شوي دي په کوزه په تورنه، هم مکه بغار غیب شروع کړي دي. او چې افغانستان ته راشي نو تاسو ورته مکه بغار ورته وښیو په لستونه ورته کړی. و د زلیخه کتاب خطب شو خلا پته نه لګیدل چې زلیخه نه روکه خزاوه. او دغه ولاره چې ټوپک ته لاس کول غواړي پاکستان باندې ورته لاري ګوره دپ یره یا به ژوندې مو یا به مړې. خدای یاد څه چې ته خیر کوم دغه ولاره چې په پاکستان ورته پکاره نور لا بل لار نشته. زه چا خلاف منه، زه د هر هغه چا خلاف يم چې کوم لارو بره ځکه ول نه غواړي. کاغذ ما پلار دی، کزما رور دی، کزما نیکه دی، کزما هر څوک دی. دوی افغانستان نه غواړي، دا د افغانستان دښمنان دي. زه ګوره دوی چې راپاسېدل ما د دوی دپاره لارونه نه کړي دي، ما دوی سره نور کوم کړم کړي دي. ځکه چې باوی زمونږه قبایلي رونه چې کوم په پاکستان ډېر وی ظلم کړی دی او دوی د ظلم خلاف راپاسېدلی. خو ډېر زر پوه شو چې دا پروژه ده، نو به مخالفت شروع کړه. او بیا هغه ثابتم شو مزدور په خپله وایي چې زما د لارو پر یو افغان نه مطلب دا نه دی چې یو افغانستان. خو تاسو پورې نښتې یې چې هغه په ډاګه باندې لګیا چې یو افغانستان لوی افغانستان نه غواړم. او تاسو په نښتې چې نه ته غواړې، هلکه هغه نه غواړې، ته په زور پرې غواړې. تاسو مکه خلک یې چې څنګه پاکستانیان دي. ډاکټر سر محمد اقبال هغه به وي چې په خپل جون به وي چې زه پاکستان نه غواړم، بل ما د پاکستان نوم غشي. او پاکستان نه وایي چې نه د خوب لیدل په ډاګه باندې وي ویخه وایي چې دا د غلو ټوکرې د پاکستان زما په سر مک دی. او پاکستان نه وای ورته وچ نه تا خوب لیدل تاسو بکه خلک زه څه چلو کوم را پاسه او دوی په ډاګه دی ګوره لارو پر یو افغان دی ورنه باندې دا خبره خلاص دی. په ډاګه به خبره کوي زه چې په داسې کور کې پیدا شم چې لارو پر یو افغان دی ورنه باندې په دې شهرون باندې زما خاندان سر کاله سیاست وکړي هیڅ نتیجه ورنه کړه. را پاسه که هر څوک که هر څوک زما ګورې د چا سره دښمن نشته، ته را پاسه زه تا پاسه دردم هر څوک چې ګرانه. خو خبره په ډاګه کو نور به شپ شپ نه کو ډارې په شپ تلو ویلو غواړي چې موږ د باسي نه والو تر دمو پورې د خپل پلار د کوته لوی افغانستان غواړو. چې دا خبره ما سره څوک کوي زما سره تاج زه ګورې بار بار دا خبره کوم چې هغه هر کس زما سره تاج دی هغه دې مخکې چې زه به ورپسې. خو دی نه غواړي نو چې نه غواړي بل ورځ پاکستان نوی نقشه منظوره کړه چې پای کې قبایلي علاقې د شامل کړه او ډیرلانې بین المللي سرحد پکې ټاکلې دي او دغه د پی ټی ممبرانو ښه په واسه کې دغه وکړه مرسته وکړه او مې په اسملو کې او مې بهر وکړه. او ته ماته وایې چې ته دغه خلاف نه یم، زه دغه د نظریې خلاف یم چې دوی نظریه غلطه ده.
زکه د بچا خان خلاف بچا خان ډیر قربانی ورکړي دي خو په غلطه لار باندې روان زکه په پیښور کې موزه چې ویل چې زم کابل ته زم خو چې زما مخ اسلام آباد دی نو زه په سر کار کې په کابل ته نشم راوسی دي خو چې زه په کابل کې ما ویم زم کابل ته په پیښور کې ویم زم کابل ته نو که پیاده را روان شم نو په لاس کې روخ برسم د دوی لار غلطه ده زه خو دا خبره بار بار کوم چې د پی ټی ایم د ان پی د پورتوګا ملي پارټي د دوی کابا اسلام آباد دی زما کابا کابل دی دا زمونږ بنیادی فرق دی نور زما ګوره ګرانه چا سره ځکه نشه زما بچا خان په 400 تک یو شو مزور پتري چې کوم څه بل په مطلق خان په دغه کې اوسي په کلاسیا فلا کې اوسي دا وی الته جدادونه زما په ټکر کې جدادونه دي زما یو څه جدادونه ځکه نشته نه زمونږ دیو سره دښمنه دي ځکه نظریاتي ده زما نظریه درته زلوی افغانستان غواړم دا وی نظریه ده دا چې ویلی افغانستان نه غواړي دغه مسله ده چې زه خو جنگ لدرخلو ما خو د جنگ اعلان کړو زه افغانستان روشلل خو په کار چې د دې خبرونه خبرو ته د افغانستان په دولت باندې نیو وکاو کی چې تاسو ولې دوش تاسو یو کړه افغانستان د دولت نن تاسو پوسټ اوسه پورې کړی دا اوسه پورې د خبرې کوم چې تاسو ولې ټکر سره د دې نه شو ولې ګناه مې کړو چې د لوی افغانستان خبره مې کوله ما خو بل څه نو ویل ما خو چې زه خپل پلان کوته لوی افغانستان غواړم او دا غیر پرهله زله کوم خپل سر مې په تلیکې خوړو په داسې حالاتو کې چې په کوسو کوسو کې به خلک مړ کېدل او درې پر افغانستان تل مش پک بیاشتې مې پکې تیر کړی یو پر دوه میاشتې بل پر دوه میاشتې بل پر دوه میاشتې نه هر ورځې خو داسې حالات برغلي چې د شپې په لس بجې زه په پټه اوته به خلکو سره میټینګ کړی دي چې به یې ګوره زموږ مسله بغیر د دې نه حل کیږي چې لارو بریو ځای نشي ګینه دا ویني نه په لار کې باندې ګونه په بار کې باندې کې ګینه په خبر بشه چې کله افغانستان جوړ شو نو زمونږ مشران یا په دغه کې ناستو په کندهار کې او که یا په دغه کې ناستو په کابل کې مونږه وخت یا کله هغه خپل مشران سر په سترګو باندې لیدي او بیا چې کله مونږ تاسو له جدا کېدو په زور باندې مونږه تاسو له جدا کولو نو هم زمونږ مشران سرداران چې کوم هغه د دوست محمد خان رول یاران خان او سلطان محمد خان امنګ ورته پری خو دورو تختیدل جلال آباد ته بیا په کال 1919 کې امه له خاصه د ډورنه ولا تر د عباسینه پورې دا ټول پښتانه را پاسیت نو انګریزانو یې لري چې دوی خو د خپلواکۍ خبره کوي او خبره خو عباسی ته ورسېده نو انګریزانو ویل چې اوس څنګه باندې کوو تاسو خبر مونږ منو نو په تم د اگست کال 1919 کې په پېډه کې معاهده وشوله او امان الله خان د نیمې نه کم افغانستان استقلال واغشته او تاسو ورته قهرمان وایي په کال 1900 او نه هیڅ کې چې بیا کله نادر شاه راته هم زموږ د قبایل ورونو په لاسو باندې دغه تک په تخ باندې کې نیولې شو بچا څه خلل کړ او بیا هغوی ته خپل اړه مې کړو د کابل نه ویستل زما په کابل کې د ناستې دا مطلب و ځکه چې هر کله په یو ملک دا ملک خلاف څه کار کول غواړي دا غته په بل ملک کې نه لکه دا افغانستان دا و پټه ک دوی له پاکستان په پیښور کې زی زینه نو ور کړی د دوی کوم کړی نو کړی دوی ته ترنګ نو ور کول نو دوی په افغانستان کې استو شو کولی نو دا که شته زه په افغانستان کې کېناستم چې دا پاکستان خلکو ته دا پته ولګي چې بای موږ سره افغانانو سونه دوکې کړی د دولت خبرو کوم د افغانستان د دولتونو خبرو کوم چې د دولتونو موږ سره سونه دوکې کړی دي نو مشال د کوزي په توګه دی موږ سره دوکې ونګي زکه با زکه د پاکستان د فوج وای نیو چې مشال خان تکر د کینیډا نه کابل تر سره راغلی دی زکه چې هغه ته پته و چې دا مې یو د څو اور بدل تلګي او د کوزو په ټولخه د خلک په پته پس روانيږي زکه هغه د افغانستان په دولت په اشرف غمن زور واچو چې مشال شوی ما ته په دې ترشو بده کې یو دغه خبر لیکلی دا یو تاجک دی اغه لیکلی دا چې ټکر سه په ډایرک لیکلی دا چې ته اشرف غنی خرڅ کړی په پاکستان پیارته یو بل یو کس خبر پاغه مقصودونه کوي ټکر سه وې زه د دې خبرې نه خبرې مچ صاف سره باندې سودا شوې ده چې تاسو دا غنه شوې د افغانستان نه نو دا ډېر خبرې به نورم راخاره شي خو چې اورګه چې مخکې سکیږي لږه ته څه ورکه چې اوسره روان دي ډېر خبرې به راخاره شي ګرانه او ته بیا دا امان الله خان خبر لرازمه چې دی و چې دا بیا پرسنټ خلک د کوزي پټولخه د غنغواړي لوی افغانستان
سټم چې امن الله خان ورته نو هغه د کوټې په څنډه خلکو نه تاسو وکړي چې تاسو مسر را پاسې او کنه را پاسې خو چې دلا روبر دی ورته کېدو خبر شول نو ټول سره را پاسې چې کله ما ته پته چې محکومه باندې ساک د ماچا سره رابطې دي او کوم کوم خلکو ما سره رابطې ساتلې چې کله ما د پاکستان خلاف د جنګ اعلان کړو خو هغه زویل نشم حیران بشه چې کوم کوم خلکو ما سره رابطې وي چای کې مذهبي خلک مو هغه پټو خلک مو ما ته یو کس ډېر ښکلی خبر وکړه لس وکیلان یو ځای کې ناستو لس وکیلان لایر چې ورته وای او هغوی سره ما په سکایپ خبره کوله په هغه وخت کې نو ما ته وای وای ټکر صاحب وای اوس دا خلک په کوزه پښتونخوا کې چې کم کاپرسته خلک دي او په اصلي باندې کلي افغانستان غواړي هغه دې مشرانو یرغمال کړي دي اوس دا په دې مشرانو پسې دي خو چې ته را روان شې نو بیا به دا کسان تاله د غلب چې به کې مونږ هم شامل یو چې مونږ به تعالی د ډیرون هرکلی له په خړلې له درزو نو بیا به اغلق کې د مشرانو پسې داخله کړی دا مشرانو په داخله پسې بیا ځي ځکه چې دا خلک بیا د خبر نه وري خو خدای دې تا را روان کړي افغانستان نه نو خبره دې پورې کوم ګرانه چې زما دې په دې باندې ایمان دې چې ما پسې پختون د پنجابی د پاره د تور پنجابی لپاره ټوپک ته نه لاسکي ګینه د خپل خلک بیا د کم دغه ته دي متامت زور نشته او وی به ته جامي وباسي هم په خپل وطن کې دنه دا یا ساته یو کس د ازغن تار په تاریخ کوچ یاره د ازغن تار د خبره په یو مډیر خبرې وکړي دي خو نن زه په یو ټپه باندې ختم کړم وی په دیوال غنه راته مګدا په دیوال غنه راته مګدا دا شقان لاري چانی ولیدنه په کیوبا کې فیدل کاسترو هغه د مرګ نه او شړل شو په بهر دنیا کې او امریکا کې الته د خپل خلک راځي مکل او هغه یو بیړې واغستا بهري جهاز په و ډیر سره ډالر باندې چې مګ نه نومې وره ایښو نو دوی اتیا کسانو خو چې دوی روانې دل نو دوی سلام وکړه چې بای ګوره اسې نه چې موږ ته دولت خبر شو نو کومنګ باندې د شروع کړو نو تخته به اساره کې بنا دبل انتظار بنا نه کوي اړ یو کس په ځان ځان نه تخته نو پای کې صرف په یو کتاب کې لیکل چې دولس کسان پاتې شو او بل کتاب کې لیکل چې ولس کسان پاتې شو خو هغه او تخته او دا نور مرچو په ټولو کې به خبر شو او هر یو کار التا ځان نه کار شروع کړو خو چې لګ لګ تنظیم جوړاو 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 نو ټول یو بل ته پته ورته چې بیا پلان کې دی دا پلان کې دا پلان کې او مکه دولسو یا ولسو کسانو په کیوبا کې خلاف راوسته حالانکه په هغه وخت کې د امریکې د طرف نه باتیستا یو ډېر لوی ډیکټاتور په کیوبا باندې ناسو او امریکا په شاو لاړو تاسو ډېری بوغاري وخلې ډېر چې مو وخلې د بچخانو سره مخ نه راواله تر اوسه پورې کسانو پورې چې لارو پر یو افغان او ډیرونه منو او ار یو کس تر دوه کړي خو تاسو پوهیږئ نه راځي چې یو بل چغو وخو چې لارو بر یو افغانستان او د ګام د جنډې د لاندې د لوی افغانستان شو وخه چې به موږ خپل لوی افغانستان غوړي چې دنیا مو پیژنې چې به تاسو خپل لوی افغانستان غوړي کنه غوړي چې دولتونه خو نه غوړي د افغانستان دولتونه خو نه په دنیا په یو فارم کې دا خبره مخبلون نه ده بوتل چې ګری موږ لوی افغانستان غوړو نو راځي چې په ارزه کې لارونو کو دوه کسان را پاسې یو کس را پاسې جډونی سه د ګام د ګریټ افغانستان مومن د لاندې او د لوی افغانستان خبرو کې ځکه چې ګام په دنیا کې دا خبره ده هر څه غوړو تر رسول ده کاغه د دولت کا ساده او کاغه سیاست نه کاغه څوک دي چې ګام چې کده هغه د باستین ته دمو پر خپل د پلان کې وته لوی افغانستان غوړي نو دنیا ته په تو لګي دنیا ته چې باید مسله خو لري دا نه چې پاکستان د افغانستان یو لک یو څلور زر مربع کیلومتر زبکه نیولې ده دا ځکه په افغانستان کې امن نه راځي او پاکستان په اروخ کې لګیا دي چ افغانستان کې امن درانشي افغانستان همیشه د ویلا سناسي را پاسې یو کس را پاسې په یو خار کې یو کس را پاسې وای چې زلو چې دنیا ته پته لري چې زموږ اصلي ورساسي نو تاسو بیا به پولیسو یو کس را پاسې هغه بیا به تاسو بوغار شو روکه چې لارو بر یو افغان ګورونه مون په دې بوغار ستړي نشوي دې بوغار خو درمه سلوي کالو ور بل کړی دې بوغارو د لاسه چې ټک کار نه کوي او سره بوغاري وخت چې لارو بر یو افغان ډورن نه مننه داس خبره شو را پاسه ډایرک په کارو باندې لوی افغان خبر دغه پاسه را پاسه د خپل ممبر لپاره را پاسه
پارلمان پس را پاسه چې بای تاسو په پارلمان کې پډاګو وئ چې موږ د اباسیل تر پورې خپل د پلان لیکو ته لوی افغانستان غواړو او دا کپی چې برا په ارک داسې دوی بیا داسې اسې دلته نینې داسې کارو کې را پاسه چې دنیا مو پیژنې چې تاسو به سلسه ده د دولتونو یې خو نخلې نو یې بدبخت تاسو خو را پاسه چې دنیا ته به موږ دا خبره وړاند زه خو یو کس په دنیا کې به د ځان مې لیونۍ جوړ کړی دي کله یو ځای ته ځم کله بل ځای ته ځم کله بل ځای ته ځم نو ما نه خلک دا تپوس کوي چې د افغانستان دولت یې نه غواړي د پاکستان دولت یې نه غواړي خو د افغانستان اولس یې نه غواړي چې ته د افغانستان خبره کوې ته دوه ځلې د افغانستان رو سره نه شوې د افغانستان یو کس درپسې را پانسي نو یا خو په قلاره باندې کېرې ما لهم جرم تبا کړی دی ځان له جرم تبا کړی دی بس کېرې د موږ د پنجابیانو بوټان پالش کوو تاسو به د پنجابیانو بوټان پالش کوئ نو دغه سره جرم به م تېرېږي او یاره پاسه چې خپل وطن وګورو ګوره ګران زه تاسو ته خبره کوم دا جګړه خو په افغانستان کې څلوېښت کاله نه شروع ده د څلوېښت کاله نه مخکې جګړه نه وه بالکل امن وه سوله وه لوی افغانستان جوړ شو خبره دا نه ده که سوله وي که امن وي که جګړه وي که هر څه زه لوی افغانستان غواړم که په جګړه کېږي په جګړه غواړم که په سوله کېږي په سوله غواړم که په امن کېږي په امن یې غواړم خو که سوله او امن د ډیورنډ په سره باندې معاملې کړي او یا پرې معامله کوي نو نه مې هغه سوله په کار ده مې هغه امن په کار دی ځکه چې هم به ګوره تاسو غلامان یو هم به موږ غلامان یو دا تاسو د هر کس چې تاسو په قلاره موږ هسې بغاري وخو آزاد افغانستان هلته به څوک تپوس کوي ستاسو نه زه تپوس کوم زموږ کرزی صاحب څوارلس کاله په ار کې ناست و یو فرمان یې په پښتو کې جاري کړی دی تاسو هم غلامان یو موږ هم غلامان یو په اسانتیا باندې جوړېدل نشته د شیرشاه توره د احمدشاه بابا عظم غواړي ځکه به الله به ورته جوړېږي ګینې بغیر د دې نه جوړېږي چې پاکستان کله جوړ شو نو هغه ټایم کې پلازمینه کراچۍ او نو د هغې ځای نه سوپرزرات ته یو مکتوب راغلی که د دې پښتونونو خپله ژبه خپل تاریخ خپل مشران خپل کلتور هېر کړی نه او دا پښتانه او پاکستانیان کېدی نه شي ځکه هغوی کوشش وکړه چې زموږ نه پښتو خپل تاریخ او خپل مشران هېر کړي ما چې په کال 2002 کې د پښتونونو د کلتوري ټولنې بنیاد کېښود په کنډا کې او په هغې کې د لر او بر ټول پښتانه شامل وو نو ما د سټیج د پاسه د احمدشاه بابا لوی فوټو لګولو نو ما لا د کوزې پښتونخوا یو انجینر راغی ما ته ویل ټکر صاحب دا څوک دی احمدشاه بابا نه پیژندم دونه موږ درس نه نو ما څه چلو کړ ما چې کله ما هغه ټایم کې سوچ کړ کله ما قرار نه زبر دی پښتونخوا ته د خپل تاریخ وړاندې کوم نو ما ګرانه په دی وجه د پښتونخوا ټول تاریخ په ویډیو کې بند کړ چې تاسو په اسانه باندې کتې شئ ځکه چې موږ پښتونخوا کتاب سره ډزې کړې دي په کتابونو خو موږ ګورو نو مې راشه په ویډیو زورته وای کبه تعلیم خلک ته چاغیم به پوېږي ځکه ما تاسو ته ټول تاریخ په ویډیو کې بلکې چې په دې باندې زما پینځه کاله لګېدلې دي دا غینې علاوه ما تاسو په کورونو مسلو باندې بحث کړی دي ما د اوبو په مسله باندې بحث کړی دي ما په بین المللي مسلو باندې بحث کړی دي ما د افغانستان په هر ستونزه چې هغه د دې سره تړاو ساتي هغه د دنیا په ګوټ کوم ګوټ کې او په کوم ځای په هغه باندې ما تاسو د هر سره خبر کړی اوس تاسو درو مې ربانو کې چې هغه ګوره او خلکو سره ملګرو سره شریکوي خلکو ته وای په اوجرو جماعتونو کې وای اون دغه خبره بل خبره نشته چې ګوره لارو بری او زیکو دوره لپاره لا حل زلو شلو کول په کاری عملی ګمونه خبره اصل په کار دي دغه یو کس ته هغه ورس خبره کوله چې یره دغه کې په کیسه خانه کې جلسه وا کړه پاکستان موږ خپل حق نه راکې نو موږ به دغه نه د ترخمنه د زنجیر ولو په مرګ له به ولګو نو بچا خپل څه خبرو کوچاله دلته راشي چې دوی ورو ډیر خوشاله شي را بچا خپل مزمون غړي دغه کی خوشاله بشي چې را ډیر خبره مکړي دا او چې ورل نو دخلین راته اورس سیدو چې ستاپه دی وړه خوله کې دا دونه لوي جمع چا چولې دا ته موږ د افغانستان پښتون سره شاملې اخو ځان لا پاوندې او خانه بدوشتي او دونه بيزه تکړو او دمرته نو وچ کینه او موږ هغه نه واپس ورو ته دی یو کس دغه نه دغخته ها لوی افغانستان ما خو په دې خپل باندې کوي چې د چې په برکی امان الله خان نادر شاه زه شاه داوود خان او په کوزه کې بچا خان ولی خان او سمر خان نه پیدا شوی چې هغه بچا شوی نه او دوی په کوزه په ټونخه کې سیاست ته نه ورته نو لوی افغانستان په خوا جوړ شو نامن رو خان خوش شفیق حبیبی هغه په خورته راغلی و نو د سلیندو راسره خبرې کولې د سلیندو راز دوی
وی ماته وی ک بچا خان لړ او د کانګرس سره په هندستان کې خبر وکړه. نو کدا خبره ده په کابل ته راغلی او د کابل مشران سره کړی نو اوس بل افغانستان په خوا جوړ شو. دوی نه چېرته ګوره زه تاسو ته خبره کوم ولی خان په انټرویو کې و چې کله دغه راغلی زمونږ د خفه شوي ورونه دوی ورته مهاجر وایي، دوی ورته خفه شوي ورونه ویل د انقلاب نه پس. نو دوی چې دغه خو راغلل دا مهاجر خو که د ډورن خبره لاین ختم شي نو بیا او که بیا دوی پاکستان ته څه مسله جوړ کړي نو بیا څه وایي؟ که دې مهاجرو پاکستان ته څه مسله جوړ کړه نو ولی خان مولنی کسې چې ټوپک پر راغشي د پاکستان د دفاع لپاره د دې مهاجرو سره جنګېږي. اسمه دیار ولی په انټرویو کې وایي دغه نه تپوسو که د پاکستان او د افغانستان په منځ کې جنګ وي نو ته به چا سره وایي؟ زما وطن خو پاکستان دی. زه یو ماکه خبره کوي خو تاسو ټول پسې بوغاري وخی وپس روان یو په لستونو ورته ګډېږه چې درشي افغانستان ته. تاسو له تکه شاته خلک پکار دي، تاسو له بشر تکر نه دي پکار، تاسو له تکه شاته خلک پکار دي چې څه خو ځکه چې نه تاسو له افغانستان خان غواړي نه هغوی غواړي نه افغانستان دولت یې غواړي او بس په خلار باندې یو څو کسان بس کښېنه او بوغاري وخی بل څه نشته، عملي قدم هېڅ نشته. ګرانو وطنوالو، پاک الله خوشاله لاره ښه ده و آباد اوسې. کله نه کله به راځم خبرې به سره کوو، خو ګوره زما مکه خبره ده چې خپل وطن مدا اباسین نه تر دامو پورې جوړو ګینې تبا برباد یو ګوره دا یا ساتي اصل ګوره تبا برباد یو نور به موږ نسو جوړ شي، بچی م تبا دي، راتلونکی تبا دي، وطن هم لوټې لوټې دی، ټول زیربناوي انفراسټرکچر هر څه تبا دي، نو نور به موږ سونه تبا شو. راځئ یو پیره به اخرنۍ قرباني به ورکړو خو د خپل راتلونکي نسل لپاره د سبا دعاګانې کوي. تل دې وي پښتو، تل دې وي پښتونولي، او تل دې وي زمونږ د پلار نیکه خوږ او ګران وطن د اباسینه تر دامو پورې لوی افغانستان د ازادۍ په هیله. مشال خان ټکر.